سلام دوستانو، نن نه ویډیو دی پاره کې دا چې بعضی خلک ولې د شات طرف کوروالې خوښوي او د خپل خزه حلال طرف نه خوښوي. کته زموږ په چینل نه ویو د جنسي متعلق معلومات ترلاسه کول غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره هم دباو کړئ. شکریا. ګرانو دوستانو، اکثر داسې وي چې کله یو وړوکی زلمیتوب ته رسي لکه د 10 نواله تر 15 سال پورې، نو په دغه وخت کې په د باندې ډیر زیات دهان ساتل پکار دی او هیڅ کله د بدو مرګرو نه دی منې کول پکار دی، ځکه چې دغه وخت کې د عادتونه بدلیږي او کم عادت چې دغه وخت نوالي نو هغه عادت د ټولو مرګوري. دغه وخت سي اکثر دا سوشي چې د خپلو مشرانو نه د غی د تپوس نه کی او د غی د لګ غونتا د نه خیال ساتلو په وجه د داسې مرګرو په دغه ورشي چې هغه مرګری د کار خوخی یا د نه غټ مرګری یا او غی د کار کړی او د په مخ کې هغه خبرې کی چې ر پلان کې لک سره موږ دا چلو کو ډیره مزه و، پلان کې لک سره موږ دا چلو کو ډیره مزه و، نو د پزړه کې راشي چې جوړ دی کار کې ډیره مزه ده او داسې دی هم د دې په تکل او د دې په سوچ کې پریوزي او چې کله د تم داسې هلک ملو شي چې هغه کوم د غلط عادت موجود وي د کونې ورکولو او هغه د سره رضا شي او دې د سره د کارو کې نو دې په دک کې کار باندې راوړي او د لا مزه ورکي. چونکی جنې هم ملاویږي نه، ځکه چې زموږ معاشره داسې ده چې شکر دی د ستر او پردې ډیر خیال دی، نو دکه شان دی دکه لکانو پسې ګرځي او دکه کار رو رو د زیاتیږي چې څنګه غټیږي دکه دکه کار سیوا کیږي. کو په وخت وادو شي نو بیا هم دی وړي، ځکه چې دی لا کچه کلاړي وي پوخ کلاړي نه وي. او کله واده لیټ وي چې هغه د 25 نه د 30 سال نه ایبو وي او د 15-20 کال د علاقانو دا کارو کې، نو د بیا چې کله واده وکړي د کورواله سره هم دې د شا طرف نه کوروالې خوښوي او د مخې طرف نه نه خوښوي، ځکه چې د ده عادت داسې جوړ شوی وي. نو د خپلو وړو ډیر خیال وساتئ او که څوک هم په دې غلط کار باندې راوړېدلی نو د دې نه ځان وساتئ، ځکه چې د دې ډیره لویه ګناه ده. الله دې موږ ټولو ته هدایت نصیب کی او الله دې موږ ټول په سمه لار رواج کی. ځان ډیر خیال ساتئ. کو په چینل نوی نو سبسکرایب کړئ. د لوی الله فامان.